بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولنا ول زده پیج گروپ والا ډیر زیات مشکور یم چې موږ ته خبرو موقع راکا نن زده د الیکشن کمیشن افس ته راغلی یم الحمدلله زما یې 26 نو شیر ټو دې پر نومینیشن وشو زما نوم عبدالله محمد عبدالله خټک ته زده حاجی صاحب خټک زوی او انجینیر طارق خټک صاحب کا ایم ان اے وریره یم ما چې دا کم نومینیشن دلته کې کړی دی دا مې د دې په بیس باندې وکړو چې نن سبا چې دا کم خلکو سیاست سٹارټ کړی دی د سیاست نه اسې گپ جوړ کړی ځکه چې زموږ عوام دی پاس کی اسمبلیانو ته لاړ شي بیا اسمبلیانو نه واپس شي وایي موږ نه ځو بیا ریزاین ورکړي بیا وایي چې دا ریزاین زموږ ولې منظوریږي بیا کور ته راغلي چې اوس لکه ضمنی الیکشن بیا شوی دی په کم مخ باندې بیا خلکو د ځي وټونه اخلي نو خلکو ته پکار دی چې دې دې ځل ریجیکټ کړي ځکه که دې تاسو اوس بیا پاس کړل نو دی بیا هم اسمبلیانو ته نه ځي په کور به ناست دي موږ به انشاءالله چې ووټ واخلو ستاسو په ووټونو باندې به ځو په اسمبلی کې به حلف هم اخلو او ستاسو د کم نیمګړي کم کارونه پاتې شوي دي انشاءالله زموږ سره یو ټیم دی موږ ورک کړی زموږ ایکسپیرینس شته دا ټولې مسلې به انشاءالله حل کوو که مثلا دی تاسو پاس هم کړو نو دی به همدغه بانی وي چې حکومت زموږ په صوبې کې هم ختم شو اوس زموږ په مرکز کې هم حکومت نشته نو دا بانی مانی به کوي ستاسو دوکه کوي نو دینه بهتره دا ده چې ستاسو موږ په فیور کې ووټ راکړي انشاءالله موږ به ستاسو ټول نیمګړي کارونه سرته رسوو انشاءالله تاسو دې خپل تنظیم له څه پیغام ورکول غواړئ خپل تاسو تنظیمونه څومره دي که نه هغې څه پیغام ورکول غواړئ نو بس زه خو تنظیمونو ته همدغه پیغام ورکول غواړم انشاءالله موږ داسې خپلو کې گپ شپ ولګېدو ما سره یو غلام ادریس خان هغه هم د پاکستان پیپلز پارټي سره نه کاغذونه جمع کړي دي هغې سره هم زموږ خبرې روانې دي اور تنظیم ته زما دا میسج دی چې بس ټول اوس شپه ورځ کول پکار دي او دا دې کې کار کول دي ځکه چې ټایم ډېر کم پاتې شوی دی اور بل زموږ صوبائی قائدین او مرکزی قائدین سایډ نه هم لا واضح شوی نه ده خو انشاءالله داسې واورو چې پی ڈی ایم به جوړیږي او دا دواړه د نوخار سیټونه چې دي دا به پیپلز پارټي ته ورکوي انشاءالله